بسم الله الرحمن الرحیم. با اجازه جلالت مآب محترم رئیس جمهور اسلامی افغانستان و با عرض سلام به تمام حاضرین در مجلس، پزنگر توگه در قوم مشران و علما و سپینگر و زوانان و در کابل سخر آقل پلاو وزیر صاحبان و در قندهار معزز وکیلان و ولسی جرگه وکیلان و در ولایتی شورا وکیل صاحبان و طول و تیوز البیا، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سهار زدیر خوشحال هم چه مکونده ده یاولوی روختون ده افتتاح یا پرانست ونده و او ده دو هم ده خوشحالی ونده ده زکه چه طول و این اوال پر لپسه دوالی صاحب سخه تشکری او منه نوکرله ده از مک ده افتخار زایدی والی صاحب زم دوی سر امقاگه کیگم تاسو نه منه نکم چه دل تا قندهار امقاگی راوسته ده او رامنسه شوی ده او ده دارو ترمنس واتن نشته دوی پیاو خط ولار دی او تاسو فرمایل چه ده قومونو پامنس که اتفاق رامنسته شوی ده یا وال رامنسته شوی ده زه تاسو تا او طول قنداریانو تا دزره لطلا مبارکی وای کم خبری چه دلتا وسوله طول چک چک لرون که خبری وی او اوز لش خبره و بدست و زغوارم چه پلند توگه یا سو تکی تا اشاره وکم چه ما پوره مربوط ده. استاسو خبره ده رئیس شورای ولایتی سخنی ولی مکخور چه خبره وکله یا نور پسلور برخو که ولی یا او طول ده والی سب ده کارکردگی سخه خوشحاله ولی او هر کلا چیزه ویار ده دیلارم چه رئیس صاحب جمهور سر پگرد زو یا ولایت او خلق ده محلی حکومت سخه خپل خوشحالی سرگندوی دا مکش ده ویار زایده یا او برخد ده خبرو داو چه خلق ده قندهار خلق ده والی صاحب سخه ده نوی اداره سخه خوشحاله دی که تاسو خوشحاله مگم خوشحاله بلا برخ داو چه اگه جمنه چه سوه و پخوا ده پروژو پا اگل یاو ده بله ده پلیکی دو پا حال که ده دم زه ده رئیس جمهور سخه منه نکوم چه ده جمنه تشه نده پاته او یاو پر لپسه اجراکی گی یاو پلیکی گی. در یوم خبره ده آقا پروژو دی چه کیدون که دی باید وسی چه پا دوا برخو که ویشل که گی یاو ده ارغنداب خلق ده پارا بیرانه مرست و رسول چه نن سهار آقا غنده چه مک ده ارغنداب سپینزر و سرا او مشران و سرا درلودل رئیس به جمهور پا واضح توگه هدایت ورکره چه کم کار باید پا کم زمان وسی. خو بدبختانه حالت طالبانو لخوا دیر مینون شخص ویده چه باید ساحت مین دشتون سخه پاکشی چه وقت نیسی او بلا خوشحالی زایده چه طول ارغنداب خلق آماده دی خپل چمتووال و خودل مستقیم توگه او پرون ما تا مجاهد صاحب ویل که دولت واری خپل منظم قوال ارغنداو سخه و باسی دی ارغنداو خلق زوانان آماده دی چه دی پولیس او اردو پلیکو که اخپل امنیت او دی سیم دی خپل خلق امنیت دوی وساتی چه دا ویار نه یواز قندهار او ارغنداو تا دی طول افغانستان دو پارا خوشحالی زایده. بلا موضوع دی پرمختیایی پروژه ده چه یاو برخه دلتا لیکلسوه ده چه کم کارونه باید وسی چه یاو بل روختون ده دیپلوماتیک خارگوته ده دی معلمانو بستونه زیادواله ده چه انشالله با طول با کیگی. او آخری موضوع چه دلتا دی ویناوالو لخواه ویلسو دی سول پاکل ده
زه د سولې په اکله ډېر لنډه غږېږم او زما لنډه خبره دا دی چې زموږ دریځ او زموږ موقف د سولې په هکله ډېر واضح ده. رئیس صاحب جمهور ویلی دی چې سوله قربانی غواړي او موږ قربانی ته چمتو یو. دا چمتووالی نه یوازې د رئیس صاحب جمهور لخوا دی، زه د رئیس صاحب د مرستیال په توګه په دغه قربانی کې را شریک یم او موږ ټوله قربانی دپاره حاضر یو. دا قربانی څه معنی؟ دا قربانی څه معنی؟ موږ طالبانو ته وایو چې موږ دوره پاتې ده، درې نیم کاله پاتې ده، خو موږ حاضر یو، چمتو یو چې د دغه دورې لنډه کړو او دا قدرت بیرته خلکو ته ورکړو. که خلکو په انتخاباتو کې دا واک تاسو ته ورکوي، ولې نه، تاسو ته به مبارک وي. خو موږ واک ته، قدرت ته، چې دا مسئولیت ده د یو واړه ګروپ دپاره چې 15 کسان یا 20 کسان به وي، د یو معاملې ته موږ قدرت نه ورکوو، خلکو ته ورکوو. دا قدرت موږ ته خلک ورکړی دی، بیرته موږ حاضر یو چې دا قدرت خلکو ته ورکړو. که یې طالبان اندېښنه لري که په انتخابات کیدای شي چې حکومت لاسوهنه وکړي یا خدای ناخواسته درغلي وسي، د رئیس صاحب جمهور دوهم ټکی او وړاندیز دا ده چې انتخابات د نړیوال بنسټیزو لخوا ترسره سي او ټول کمیسیون غړي باید په مستقله توګه د حکومت د مداخلې پرته وټاکل سي، تر څو چې دوی باید بالکل اطمینان او ډاډ ولري چې دا انتخابات واضح ده او ښکاره ده. که طالبان په دې باور نه لري چې کیدای شي د انتخابات کارتونه تقلبي جوړ سي، د خدای فضل ده، خدای شکر ده چې الکترونیکی تذکرې ډېر په چټکتیا اوس خلکو ته ویشل کیږي. څه ناڅه 4 میلیونه افغانان اوس الکترونیکی تذکرې لري. که موږ څه نور هم الیزلې وکړو، د کال تر پایه پورې کیدای شي چې د 10 میلیونو نه پورته افغانان الکترونیکی تذکره ولري او د الکترونیکی تذکرې تقلب او جال سل پسله ناممکنه. پخوا خو تاسو خبر یاستئ چې د هویت په هکله لانجه وه، چې یو یې وویل چې موږ تذکرې نه اخلو، بل یې وویل چې ما قوم نوم نشته. هغه ټول مسایل اوس لرې شوی ده. ولې لرې شوی ده؟ په دې خاطر لرې شوی ده او حل شوی ده چې حکومت یووالی شته، اتحاد شته، یکدلی شته، او دا یکدلی او اتحاد حداقل د افغانستان د معاصر تاریخ په اوږدو کې بې ساری دی. اوس ګورې هغه سیمې چې نه غوښتل تذکرې واخلي، د تذکرې د ویش دفترونو په دروازو کې خلک بیروبار لري او دی نسی کولی چې په سرعت تذکره خلکو ته ورکړي. هغه ستونزه حل شو او هغه ستونزه هیڅ نشته. کله ناکله چې کوم سړی راپورته کیږي یا وایي چې زه دا نه کوم هغه نه کوم، دا نه یوازې اقلیت دی چې په اقلیت کې اقلیت دی. اکثر افغانان غواړي چې ژر تر ژره د الکترونیکي تذکرې خاوندان شي. هغه پلمه هم له منځه تللې ده. د طالبانو بله لویه پلمه او بهانه دا و چې دلته بهرنۍ ځواکونه شتون لري. اوس چې موږ په کندهار هوایی ډګر کې راکوز شو، هغه بیروبار چې پخوا و نه و، یو خارجي هم نشته. والی صاحب وویل چې یو څو کسه خارجیان چې پاتې دي، د میاشت یو میاشت په دننه کې دوی هم ځي خپل وطنو ته. دا ډېر عالي کار ده. موږ د دغه کار څخه هرکلی کوو او د خارجیانو د تصمیم چې دوی نه غواړي نور په افغانستان کې نظامی حضور ولري، د رئیس صاحب جمهور د ویناو په همغږۍ موږ هرکلی کوو، د زړه له تله هرکلی کوو. نه کوم وارخطایی شته. نه کوم وارخطایی شته.
دا زموږ په اراده کې کوم سستواله راغلی دی حاضر یو چې د خپل خاورې د خپل وطن د خپل خلکو د خپل پټ او عزت دفاع او ساتنه وکړو خلک وایي چې موږ لاسته راوړنه لرو دا لاسته راوړنه باید خوندی اوسي او ساتنه اوسي که دغه لاسته راوړنه زموږ دي خو باید موږ دا دفاع وکړو که جمهوریت د افغانانو د پسند او خوند وړ نظام دي خو باید موږ د جمهوریت دفاع وکړو یو څو ورځې وړاندې دوه درې ورځې وړاندې طالبان په دوه پانو کې خپل اهداف او موخې خپور کړ چې زه په لنډه توګه مقایسه کوم موږ او طالب په منځ کې توپیر څه ده طالبان وایي چې رایې اخیستل بدعت ده سړی باید د خدای څخه رایې اخلي او دا تشریح نه کوي چې د خدای څخه رایې اخیستل په کوم میکانیزم کې یاو موږ وایو چې واک د خلکو دی موږ وایو چې واک د خلکو دی او خلک خپل استازي او مشران ټاکي دا یاو بل طالبان وایي چې خلکو ته د خلکو څخه سلا مشورې اخیستل بدعت ده ځکه چې د خلکو په منځ کې د ټولنې په منځ کې یوازې ملایان کولای سي چې مشوره ورکړي نور خلق دومره عقل نه لري چې حکومت ته سلا مشورې ورکړي دا 15 میلیون افغانان ته سپکاوی دی شکنځل چې ته ډاکټر ته انجینیر ته ښځې ته د اوویشت قشر چې موږ په ټولنه کې لرو دا ټول ته ووایه چې ته عقل نه لري یوازې هغه خلک چې درې کاله په حقانی مدرسه کې در سبق ویلی ده هغه د عقل خاوند دی بل دوی دا وایي چې د بودیجې په هکله خلک صلاحیت د دې نه لري چې حکومت ته ووایي چې دا بودیجه څنګه مصرف کړي دا د امیر کار ده ځکه چې امیر خدای سره په تماس او اړیکه ده هغه پوهیږي چې په کوم ځای کې خپل بودیجه مصرف کړي یعنی د طالب په نظام کې داسې غونډې بدعت ده چې تاسو راوخیژي او موږ ته ووایي چې زه ویالې غواړم یا کانال غواړم یا مکتب غواړم د طالب په نظام کې داسې غونډې جوړول بدعت ګڼل کېږي دا توپیر چې زموږ او د دوی ترمنځ ده ډېر لوی ده او ډېر پراخه ده خو زموږ وړاندیز دا ده چې طالب کته او زه وغواړو چې د میز په سر کې د هر یو برخه کې مذاکره وکړو دا ډېر اوږده موده نیسي اسانه چټکه او لنډه لاره دا ده که ته وایې چې زما حکومت زما حل لاره د خلکو په زړونو کې ځای لري نو راځه چې د خلکو زړونو ته یو آزمون ورکړو امتحان وکړو چې خلک تا سره دي که موږ سره دي او آخری موضوع دا ده چې دوی خلکو ته وایي چې موږ مشر د افغانستاني یوازنۍ کړی چې اوس یو څه ناڅه خلک معلومات لري چې دوی څوک دي همدغه قطر خلک دي چې موږ پوهیږو چې برادر د کوم ځای دی یا ستانکځای د کوم ځای دی نور هغه مرموزه پیچلې کړی د کویتې شورا په نومه جن غوندې دي څوک دي دوی په کوم ځای کې ناست دي د دوی لوسته کچه څه ده د کوم ولسوالۍ څخه دي د دوی سابقه څه دي څه غواړي هر کله چې د خبرې اترې په قطر کې بنبست رسیږي بیا دوی پلمه کوي چې موږ باید ورسو خپل مشرانو څخه مشوره اخلو دا مشرانو کلمه اصلا معنا دا ده چې موږ ته اجازه ورکړي چې ورسو د فوج او ایسای څخه اجازه واخلو چې څه وکړو اوس تاسو د ارغنده او د خلکو څخه پوښتنه وکړئ چې د یار ویالې په ګوشه کې په هر کوڅه او باغ کې دوی ماینونه شخولی دي ولې او دا ماین په کوم ځای جوړ شوی دی په ټول افغانستان کې خو د ماین جوړوونکي فابریکه نشته په کال کې د 10,000 تر 40,000 ټنه امونیم نایتریت هغه خاص مواد ځانګړی مواد چې هغه د هغه نه
ماین جوړیږي بمونه جوړیږي او بیا پټاو کیږي د پاکستان لخوا طالبانو ته ورکول کیږي کسبا دغه لړۍ ختم سي والله بلا چې طالب نسی کولای چې درې میاشتې دغه جګړه مخته بوزي دا زموږ ستاسو جګړه نه ده دا د پروان او کندهار ترمنځ جګړه نه ده دا د پښتو او فارسی جګړه نه ده دا د شمال او جنوب جنگ نه ده دا جنگ ده د افغانستان د عزت د ساتنې په خاطر او دا د افغانستان به عزت کولو په خاطر موږ د عزت په صف کې ولاړ یو او دوی د عزت د بې عزتۍ په صف کې ولاړ دي دغه صف ډیر واضح او ښکاره ده آخر موضوع دا دی چې خلک وایي چې دا طالب باعث د دې وشو چې امریکایان خپل قوا له افغانستان څخه وباسي روژه میاشت ده زه طهارت لرم مسلمان یم د ستاسو د یو هموطن سوګند خورم چې دوه کاله مخکې همدغه زموږ او تاسو رئیس صاحب جمهور ترامپ ته خط ولیکل او په خط کې وویل که تاسو غواړئ خپل قوا موږ له خاوره څخه وباسئ زه هرکلی کوم خو یوازنی شی چې موږ د تاسو نه غواړو دا ده چې نیټه د قوا د ایستلو موږ سره ووایئ تر څو چې موږ خپل چمتووالی او آمادګي ولرو دا و د موږ غوښتنه په همدې خاطر و کله چې دوی وویل موږ ځو موږ غبرګون ووایئ دا و چې په خیر ورسئ خپل وطن ته موږ د خپل مټو په ذریعه دا خاورې څخه دفاع کوو په همدې خاطر دوه کاله کیږي چې د 90% پورته ټول نظامی عملیاتونه او ټول استخباراتی او امنیتی عملیاتونه زموږ د قواو لخوا ترسره کیږي زه د شپږ نیم بجو غونډې مشري کوم او د امنیتی میثاق مشري کوم والله بلا چې د هر لس کسه ترهګر چې موږ نیسو حد اقل اته په پاکستان روزل شوی سرچینه د مشکلات سرچینه د ستونزه معلومه ده موږ دغه لوی ستونزه سره ستکلار لرو څنګه دا حلولای شو دا موضوعات ان شاء الله تعالی د رئیس صاحب جمهور په ویناو کې به ان شاء الله به شامل زه یو ځل بیا د تاسو د راتک او حضور خصوصا خپل خویندو د حضور په دغه مبارکه روزه میاشت مننه کوم ډیر خوشحاله یم ډیر خوشحاله یم چې ټول ویناوال خوشحاله او د پارغنداو کې دا بریا چې ترلاسه شوې ده ټولو ته مبارکي وایم خلک زورول شوی دي خپل شتمنۍ له لاسه ورکړې دي ځینې خلک د رئیس صاحب جمهور نننۍ هدایت ډیر واضح و موږ ارزونه کوو چې څومره کورونه ویجاړ شوي دي څومره خلک کډوال شوي دي په کوم ځای کې دوی اوسیږي څومره ویالې له منځه تللي دي او انشاءالله تعالی تر هغه حده پورې چې د حکومت په وسه دي موږ د هیڅ امکاناتو څخه د ستاسو له خدمته څخه نه سپموو او انشاءالله امکانات برابروو چې دا ستونزې حل سي په ټول د ټول ویناوالو تمرکز په پروژو و د اقتصادي ودې و د تجارت په پرمختګ و یو مسله چې پاتې سو د یو کلی موټرو په هکله چې د رئیس صاحب جمهور د لطف په اساس هغه صلاحیت ما ته ورکړ شوی وجه دا نه ده چې موږ یوازې د پیسې په لټه کې یو په دغه پټاونه کې د بې اسناده موټره څخه کار اخیستل کیږي خو ستاسو غوښتنه دا وه چې په دغه لړۍ او پروسه کې څه اصلاحات رامنځته سي په سترګو زه یو تفصیلي وړاندیز رئیس صاحب جمهور ته راتلونکې هفتې ورکوم
بیا د دوی د هدایت مطابق بیرته جناب رئیس صاحب د شورا ولایتی تاسو سره زه تماس نیسم. یو ځل بیا مننه زما قندهاره زما رو وطن.